خجی زمونږ سره ریفرنسز وشو اوس په مونږ کوشش کوو د میلینګ نو انشاءالله میلینګ دونه ګران نه دی دا به مونږ د دې وخت اتری هم دی خو بیا هم مطلب دا تاسو ته ګورئ په میلینګ کې کریټ سٹارټ میل مرج او رائټ انسرټ فیلډز او پریویو لیست او فینیش دا به موږ داسې نه کوو دا به موږ سټیپ بای سټیپ وکړو خبره ختم دلته کې زموږ سره ګورئ دلته لیکلی سټیپ بای سټیپ دا ټولې خبرې پکې راځي دې ځای کې دا ما کوله وکړو میل مرج لاول لیکلی دی زموږ سره سلیکټ ډاکومنټ ټایپ تاسو څه شی لیږئ مطلب لیټر لیږئ ایمیل سینډ کوئ ایمیل میسیجز انویلپرز یا انویلپس لفافې شوي که نه لیبلز د دې لفافو لپاره چې کوم لیبلې دي ډایرکټري مطلب ډایرکټ یې لیږئ مطلب دا تاسو چې څه دی دغه لیږئ نو زما سره دلته کې زه به دلته کې وګورم زموږ سره نیو کارټ نو نیو کارټ ما دلته کلیک کو زه لحاظه دا کارټ چې دی دا چې کوم موږ راښکړی دا چاته لیږو نو دې ته ویلی کېږي زموږ سره ډایرکټري دلته کې اوس لاړ شم سټیپ بای سټیپ مې دا زموږ سره ډایرکټري شو اوس دې نه بس دا خو مطلب تاسو ته ماسې دی خو اصل کې لیټر دی نو ورځو لیټر د کنټرول ای ډیلیټ اوس کنټرول ای ډیلیټ یا الله خیر ډیلیټ خو مونږ لوی شی جوړ کړی دی صحیح شو جي دا جوړ لیټر نیکسټ پیج چې تا ووهو نو لیټر دپاره به درته بیا وایي چې څنګه چل دی تاسو څه جوړ کړي دي لیکلي دي او که نه که لیکلي هغه دله ولیږو یوز د کرنټ ډاکومنټ که سټارټ فرام ا ټمپلیټ مطلب که تاسو سره چېرته صحیح نو تاسو دې ته لاړ شئ او یو قسم له تیار شوده راواخلئ ځان له دې ځایږي نه او که مطلب دا دی که تاسو سره بهر پروت دي په کمپیوټر کې نو لاړ شئ مور ته او په مور کې مثال په طور باندې تاسو ځان خپل فایل د دې ځایږي نه سلیکټ کړئ لکه ما دلته ولګو فاینل سرټیفیکیټ نو دلته زه کلیک کړم نو سرټیفیکیټ راغی صحیح شو چې دې ته ویلی کېږي زموږ سره دی خو په خپله مطلب مخې ته لاړو خو زما تاسو ته د دې باره کې خبره کوله اوس موږ سرټیفیکیټ یې چاته نه لیږو ځکه سرټیفیکیټ چاته څوک لیږي نو دا زموږ سره د دغه خبره ډیفاین کولو مطلب ډیفینیشن مې لوګو اوس د لاړم سټارټ فرام ا ټمپلیټ ته مطلب تیار شو دلته کې پراته لیټرز دي ځینې ځان لیټر میټر خوښ کړئ ما دلته کې یو لیټر خوښ کو ښکلی ونیکې لیټر بس دا لیټر پکې ما خوښ کو تیار پراته دي دا یو لیټر شو نیکسټ پیج به ووهئ یوز ان ایگزسټینګ لیست که تاسو چېرته لیست رخ کړئ هغه راواخلئ براوز نو واقعي موږ لیسټونه ډېر رخ کړي په ډیسکټاپ کې زموږ سره دلته کې نیو ډاټا کې دنیا شی پراته دي لیست مینګو لیست ډیټابیس 3 دا ټول رخ کړي سلیکټ فرام آؤټلک کانټیکس مطلب که تاسو چېرته مطلب آؤټلک کړئ کانټیکټ مطلب کانټیکس مطلب دا دی که چېرته پراته وي د سره آؤټلک کې هغه ول راواخلئ یا ټایپ ا نیو لیست نو ټایپ ا نیو لیست زموږ خو نوی کار دی نو کریټ کې بیا دلته کې زموږ سره ټول ټایټلز دي دا خو لوی ټایټلز دي دا چې موږ فیل کوو لوی ټایم به زموږ اخلي نو موږ به څه کسټمایز کالمز په دې کې چې کوم فالتو دي هغه به ټول ډیلیټ کړو ډیلیټ ټول ډیلیټ کوئ دغه شان دا ډیلیټ شو اوس په همدانه جوړو څنګه دا به ورکړو دلته به ولیکو نیم ایډ مې ووهو نیم بل مې ایډ کو دلته مې ولیکو فادر نیم صحیح شو جي دلته مې بل ایډ کو په دې ځای کې به ولیکو مثال په طور باندې MOB موبایل نمبر سیمپل دې ځای کې مې بل ایډ کو هلته مې ولیکو مثال په طور باندې ایډریس صحیح شو جي رینیم یو نمبر یو نوم یې هغه تاسو رینیم کوئ یا ډیلیټ کوئ نو ډیلیټ وایو ډیلیټ شو خو زه نه ډیلیټ کوم تاسو پوهېږئ رینیم مطلب دا دی دې کې رینیم کوئ یا دې کې ما پکې ډاټ ونه لیکم جو ډاټ مې پکې ولیکو خو ډاټ دی نه ایکسپټ کوي دا یاد ساتئ سپیس کوي خو ډاټ نه ایکسپټ کوي نو ما دلته کې ایکسپټ شو صحیح شو جی موو اپ موو ډاؤن مطلب هلکه فرسټ نیم موبایل نمبر لاندې کا جو موو ډاؤن او ایډریس بره کا جو بره کته اوکې بس دا خبره ختم په دې ځای کې ولیکئ مثال په طور باندې واجد علي دلته کې مې ټیب ووهو نو واجد علي ټیب کمال ایډریس منګوره موبایل نمبر و چې نیو انټری کوئ نیو انټری ووهئ کمال نو کمال خو ما د پلار نوم لیکلی صبر خان وقاص خان کمال جمال به اوس ولیکو دلته ولیکئ مثال په توګه ملوک آباد صحیح شو جی آباد صحیح شو جی او ټیب وای دا نمبر شو
دا زموږ سره دوه کسان شو دشي دا زرګاو باندې هم کېدی شي ډیلیټ انټري کم انټري په زولي ډیلیټ کوي ډیلیټ یس خبره ختم کسټمایز مو کو فایند یو کس سرچ کوي ډایرکټ کوي کو واجد نیکسٹ واجد ته لاړو بس دا زموږ سره دغه شو اوکې وایي نه بس راځي سیو وایي دا شی ځان سره سیو کا نو مطلب دا ډیسکټاپ باندې به ځان سره دلته کې لیست نیو به سره ورکړم نیو لیست صحیح شو چې یا سیو به وایي دلته به اوس راشي دا آپشن د دې مطلب دا دی که تاسو په دې کې ردو بدل کول غواړئ دا شی کلیک کړئ دې ته ویل کېږي نیو لیست ډاټ ایم ډي بي دا سره دا زموږ سره د مایکروسافټ ایکسس فایل دی ښه جي ایډیټ پوینټ ته لاړ شئ په هغې کې دلته کې ځان مطلب دا ایډیټینګ کولی شئ که به کې سورټ کوئ چې سورټ مطلب د ایکسل کار دی تاسو په دې نه پوهېږئ فلټر د ایکسل کار دی په دې نه پوهېږئ فایند ډوپلیکیټ که ډوپلیکیټ به کیا به ډیلیټ کړي مطلب ځان سره فایند کېږي تاسو ته به دوه کسانو یو ځای ښایي اوس پکې نشته فایند ریسپشن دا مې ته اوس وکړو او په دې کې ویلیډیټ دا زموږ سره یاد ساتئ د ایم ایس ورډ کار نه دی ایکسل کار دی اوکې وشو دلته کې نیو لیست راغی کسان دپاره مطلب دا روز زموږ سره مونږ چې کوم ځای ته رالو دا ځایونه کمپلیټ شو اوس په همدې ته راوړو نیکسټ رایټ انسرټ فیلډ رایټ یور لیټر نو یا رایټ انسرټ فیلډز یا رایټ یور لیټر دا دواړه رالو په دې ځای کې اوس ګورئ ډیټ نو پیک ډیټ خو زما سره نشته زه به دلته کې څه وکړم مور ایټم دا به نه وه دې ځای کې مونږ سره مور ایټم نو مور ایټم چې دلته کې دا ووهي تاسو سره به دا فیلډز مکمل ښکاره شي په دې ځای کې نیم ورکوئ جو هلته به نیم انسرټ کېږي خو اوس خو نه انسرټ کېږي ولې چې دا شی نه دی دا به اوس ډیلیټ کړو دا خو د دې بای ډیفالټ دی د دې سره زموږ هېڅ کار نشته انټر کلیک اوس راځئ د دې ځای کې نه هم انسرټ کېږي نیم ډایرکټ او که د دغه ځای نه درته ګراني د دې ځای نه هم کېږي خو ما ته د دغه ځای چې دی دا ځای کې دا ما ته لږ اسان ښکاري دا به څوک دلته کې ځي او مطلب انټر به غټه وایي مه وایي دلته کې صرف انټر وهه او دلته کې راځه فادر نیم بیا انټر وهه ډایرکټ ایډرس انټر وهه موبایل نمبر صحیح دی و چې تاسو کله مطلب نیکسټ وهئ نو دلته به پریویو راځي نو ګورئ ما نیکسټ وو جو پریویو راغی اوس پریویو کې تاسو ته دی به ښایي ریسپشن او دا دلته کې ځانه مطلب دې ځای کې نه هم کېږي نیکسټ ټو وقاص او بیک جو مطلب واجد علي او دا چې وایي نو مطلب بالکل آخر او بالکل اول لاست او مطلب فرست دغه نو دې ځای کې دا ریسپشن دغه کار هم کېږي دې نه علاوه که موږ ووهو نیکسټ پیج نو هغې ته ویلی کېږي فینش مطلب ختم اوس دې کې دوه خبرې دي پرنټ که پرنټر د سره پروتې وه اوکې جو ټوټل به درته مطلب دا راوځي اوس خو پرنټر شته نه نو انډیویجول د خیم انډیویجول مطلب اوس موږ ته دلته کې یو قسم د جدا پاڼې دغه کې ډاکومنټ ایډیټ وهه هلکه څو کسان دي دوه ټول دپاره به اوس یو تیار دوه دغه جوړې شي پاڼې جوړې شوې لیټرې واجد علي کمال منګوره او لاندې لیکلی دی واقعزاري جمال ملوک آباد دقه طریقې سره زموږ سره مثال په طور باندې واجد علي دپاره کمال منګوره او جمال ملوک آباد دا بیا ځان سره مطلب سیو او د سیو نه بس دلته کې لاندې ډیسکټاپ او په ډیسکټاپ کې ورته ولیکئ لیټر او څه وکړئ سیو کړئ دا محفوظ شو د پاسه نوم هم راغی محفوظ شو دا زموږ سره د دې دپاره استعمالیږي انډیویجول او که تاسو په دې کې کرنټ ریکارډ نو مطلب چې کوم تاسو ته ښکاري هغه ریکارډ به جوړ شي واجد علي بل زموږ سره آپشن دی هغې ته په انډیویجول کې ویلی کېږي فرام مطلب د 2 نه د 2 پورې نو مطلب اولنې به پکې نه نو جمال او وقاص راغی صحیح شو چې دا زموږ سره د دې میلینګ کارو بالکل ایزي دی په دې ځایونو باندې ځان مه ستړی کوئ دغه ما چې تاسو کوم وکړو دغه طریقه ده نور پکې څه نشته او د دې وخت تلی هم دی نن سبا د وټساپ دور دی او دغه د جیمیل میمیل دور ده څوک نه کوي دونه وزګار څوک نه دی صحیح شو جي